زور د مؤمنینو سره لکه یو وړیکای ریاست له یو وړیکې بدشایی داسې بنیاد کښېر شو اگر که ټول عربستان مخالف و خو بیا په دغه ځای کښې د ژوند مختلف قانونینه د خلکې په منځ کې د خوروک د څوک د زندګۍ د ورورګرۍ لیا د غلط کور کړل یا د جرم کړل دا قانونینه لکه د یوه بدشایی یو انتظام چې په یوه ځای کې راونشي په